ښکاری درته خ په آرام به ور پورې ورلې وي ها ورشه په ورشه په پیسې وزان ته کله ته ورک ورستو چینګ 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 بس نیولې دي رېګ نه لري باخه وړي دا نه ګوره موڑے ترو پاس موڑے ترواڑی مرغاڑی نش اوکے سم غاڑ ہے پورا نمبر دے کی تلے پکے گورا بسم اللہ اللہ چلو کم پس دے گسو سورا بم دے ہاں ناو کنا ورکا وینا مینا ورکا چاہ خلی سرشی بس گوہ بدا سر مرمو ورکو خا صرف وینا ورکا منڈے کا